تو خسته علاقی سعی کن. چه آو پیوکه که دیر خسته خسته علاقی دی، واتر فولی دی، آو مزیناک مزیناک زایونه دی. پتلل ورتا واردی. زکه یوکه ولی اکثر نور علاقه تا هولیدیز کی، آو نور علاقه تا هولیدیز دپارزی. نمونگ سا خدال تا یوکه که خبلا لندن نلگونه. دریسا و سالور سا و مایل اوه. مونگ سا که خکولی خکولی زایونه دی. او ډیر مزیدار مزیدار ځایونه دي د ورځې آوټینګ لپاره نو تاسو ته ښه مزې اغوستی شئ ماشومانو سره لویو سره او د دې ځوانانو چې دندې وختي سوره انرژي خوله اوس دې نه چوس شول او دوی خو انرژي بیلډ اپ کړي خوراک وکړه انا او بوډاګان ته وګوره بوډاګان اوس ګرم زه خو ځوان یم د بوډاګان انجن چې دن روسته کوي زه وګوره زه خو ځوان یم زه خو بوډاګان چې دن نو هغه I'm 25 years old. There's a specific word for this, Omer. Endurance. Yeah, we have more endurance than you guys. We're two times your age, three times. So we have more endurance. Bas khatam hai dil da jo rasm da ha. Waterfall khatam hai. Zain Omer looks like اوس باران لږ ودرېده او بس د باران نه هم مزې واخېستې د واک نه هم مزې واخېستې د ځای نه هم مزې واخېستې او بس خوند یې وکړ ډېر خو مزې وکړه او بس داسې مزې مزو والا ویډیوګانې زمونږ ګورئ او ډېرې ګورئ کوشش کوئ چې ګورئ Never saw daylight. That was always inside. They had canaries. You know the little. Canaries used to die if there was like any sort of gas or poisoning beforehand. Oh. So they knew that there was something happening. Information daddy. Ugura yurda. ښکاره شي درته او دا بنچ لګې درې ها هرو ګور هرو خو رښتې امر ګرو لوکل ویلیج دی یو خپل دا وری ها وختي دل درغلو دا سه ګاډي کراغلو دا سمه ګاډي دا سه برازو Да, сези, добре, Грази. Да, Норт. Вилидж де тъл. One way system не гаде вода и еди тръп да най-ди. One way system не дуара тръп да one way system. Ба, ба, ага дър арван. Арса. Квайт те исум нисте. Ба, ба, ара арван не. Да, се таунски, че вахте и река не пенгуле. Тук е да хайде, лека дума квайти. نو خدای کنه دا خو بس کوایټ ګوست ټاون بل بل طرف ته سکرین ده کنه بابا را روان نه بابا چکر لرا و ده او ارس کلوز شلو نه یو کوآپس خو کلاو ده کوآپس کلاو ده دی طرف ته دی طرف ته مرګرو چې شمو کې راته سخ کاریږي نه اما یې په ګیم شي ته زه ساده شو کنه هلو مای هاو ډوینګ یو رای دا اوور د ریلوی ټریک هم دا عمر دا ریلوی ټریک ته
तो पता हो लगो पता हो वाला है ना वालों का गप जुड़ी ही ना गप बसेंगे जोड़ो टॉयलेट बदल दी क्या ना था वो गोस्ट टाउन है तो वो जैसे गोस्ट टाउन है लेकिन उगर आ रहा ना यो लुहा लुहाड़ा की यू चिमनी चिमनी ना तो वो जैसे गोस्ट टाउन है रिवर साइड पार Swimming pool. Play area, swimming pool. Where is the swimming pool? Last one. Is there a swimming pool? There is a little bit. The countryside. It's quite quiet. There is a railway track. We got a house right here. There is a railway park. There is a railway park. لاندې ورته پارچنګونه لګولي یا نو پارچنګ به څنګه به شي زما لاندې کچھ سامان به راخلي بیا به راځي مرگرو دا یو وڑو کیا ونی ویلیج دے دے واٹر فال سارا دے آو بس مون پا دے ویلیج بانی راتی ریگو بھائی وو آو کتا ستخکاری جا لری آنو آغا ریل ٹریک دے او دا ځوانان دواړه ډېر په تیزۍ سره روان دي ګوست ټاون کې دا ګوست ټاون دلته چې رخ شي ګوست ټاون دا ګوره هغه ریل ټریک ته که تاسو ته ښکارېږي ملګرو